سب سے پہلے نیو ویڈیو حاصل کرنے کے لیے اور مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے جلدی سے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبائیے اور بالکل فری میں ہمارے چینل کے ممبر بن جائیے۔ جہاد سے مقصد دا دی چھ انصاف دا مظلوم دا ظالم اثر اس دا ظالم سے انتقام دا مظلوم واپس پا مخدم ذکی کی فساد ختم سی پا مخدم ذکی کی یوازی دا اللہ عبادت ہو سی پا مذکی کی عدالت و امنیت را سی دا دغا دا پار جہاد مجاہدین دا دغا خدمت پار دی لکہ پا مجاہدین و پخپل پا مجاہدین کی فساد را لگا پچا اس لکی مجاہد بدا سی بھی توازو بلری عجزی بلری شیخ سلطا جتول روح ما بینهم پخپل ما بینس کی بھی رحمی پخپل ما بینس کی بھی اتفاق بھی پخپل ما بینس کی بھی اتحاد دغا دل بھی مشر دیا دل بھی مشر پا دغا نظر بر نصر اگور اس تر جلائے زر جلائے کہ دا ضرورت پیدا سو تکی اپرکے کہ دا استاز رد پیدا سو دیگا در پرکی تب دا اصلاح پیدا دا اصلاح استاز را دیر شئی و دا دسر شرک استاز پیسی جیر وی کاغا مجھے ہے جا مصرف کاغا زخمی و تب دو دوا پا تخپل ما حاضر سوا دا دا ضرورت پیدا موٹر سیکل وار کہ استاز رد پیدا دیبا موٹر سیکل در دا امتیازات ختم کی چیزا پلانے انتا پلانے تب پلانی ما حاضر سوا دا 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 اصلاح دا نچا مصرف پل مابیز کی رحم سر ہوتی پل مابیز کی شفقت سر ہوتی دا عاجزی و ذر و عوام تو وہ گوڑا ہوئی دا عوام نمستس پا تم اکی دی چا دا با مشتا عدالت راوی دا دا لیو تا خلیص با مدغ مجاہدین خلاص دا تزدان دا زمان کی اشتا شواز دا افغانستان پا سطح مجاہدین یا دا طول دنیا پا سطح مجاہدین طول دنیا ستا سکول مئی او چیر چ علماء دی او پا دغا امید بانی چیز مر دا مذہب او دا اسلام و دا عقیدی و دا عزت ساتن کی دغا مجاہی دی دا پاکستان دا علماء دا افغانستان دا علماء تس تا دغا امیدی چیز ایمان سر مذہب بتا ساتن پام کوئی چوان اوڑی دا مذہب ہم نیم در بانی کی ولی تاسو در طول دنیا دا اسلامی عقائد و دا تحفظ نمائندگانی است نو ټول دنیا دا کوشش کی چې تاسو د ځان کی یا تاسو ته داسې یو فکر پیدا کی سر خپل فکر لاندې مراولي سره متفرق وي سره بدنام وي اختلافونه در پکښ راو یو د سلفي په نام بل د وادي په نام بل د پنجپیري په نام په دې نومو باندې به خلک داسې راسماتونکي جواب ورکوي که سلفۍ درته راداخل شي که وابۍ درته راداخل شي وا ته خو غواړې چې زموږ جامعه سره متفرق وي تخ پر ملک کی اختلاف راوئے دا اختلاف کو سبب دا ناکامی دا جہاد ایتا دا جہاد دشمنی وہاں پتا سجمو بانی چی دوری سجمو کچھ جوری سا سوستا مور دکا دا دنیا رعایت مکا دا امیریت رعایت مکا دا ہیچ رعایت مکا چی بس اغا اسلام واقعی چی وجی بھی دی چی دا اغا سوک خلاف ہو بس پرتوار دا خلاف ہے بلا خبر نستا اسلام مکتو کور پت پتانا سر را شروع سوا قسم نکی بیاوی نی اسلام اسلام بارا پورتا سوا بیا با خلق دلاور سوا تو منکرات بای علماء با در توائی لکوش چی در توائی دا علماء با در توائی تس بی اتباع کوئی دا سی پیش روز چی دا دغا علی مزر با خلق نپک تری چی دا خبر ارتکی ولی دا دپر قدرت بتاروز دا دپر حرکت بتاروز بد بزنی ولی جلسی تا گینا راولی مجلس تا گینا راولی پا بدو بدو الفاظو بیا دی تعنون پروائی لا یخافون لومت لائم سوک دی دا چا دا ملامت چاسا نبی چا خدای تا ملامت نوی دا هیچ بچا دا ملامت چاسا مبی کیا مرد بلی ہے کیا عرص در وکر هیچ پروانا نبی ستاو دا خدای پاوش ملامت چاسا چکے اللہ بستا جی پاک ستاو اصل مقصد دا کلمة الحق عند السلطان الجاهر افضل الجهاد بالظالم کو مقابل کی دا حق خبر افضل جهاد بس دا افضل جهاد اس کے تو پکار دی چھ مجاہدین پخپل منز کی پر عام و خلق بانی رحم و شفقت نموت و ذکر اس تیرے لئے شفقت بیت بسپارس شپ بسم اللہ بانی سپارس شد سپر دواوک شپ عجز بانی شپ رشنات بانی خپل شکل برابر ننگوچے و تڑی پچونو کلاری و باسی شد توازو لباس واغن دی حسام دا کبیت تقوی کامیابی راس او خیانت نہ کوئی پا بیت المال کی خیانت نہ کوئی پا غنیمتوں کی خیانت نہ کوئی پا اطاعت کی خیانت نہ کوئی دا شرعی امیران و اطاعت و کی زان دا سے اتقی لکا غاصل تا چمڑے پر تختہ بانی پروتی ہوئی اقابل پاچاری زان دا سے تسلیم بیا با دا جہاد اللہ پاک کامیان کی تعلیم کوئی تعلوم کوئی
دخل کو سره نیک اخلاق شر لیا دی باندې خلق را جلبی ور پکتری کې او مسلک په چسره ودا دی درې ورځې کې نو یو طالب لیکن جہاد سے مقصد دا دی چھ انصاف دمز